بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. لمړی خبر ټول هغه څخه زړه له تله مننه کوم چې تر دې دمه زموږ سره زموږ چینل سبسکرایب کړی دی. که زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ په سبسکرایب بټن باندې کلک وکړئ، د بل آیکون کلک کړئ، تر څو تاسو د نوي ویډیوګانو د پورته کولو څخه با خبر اوسئ. که مو ویډیو خوښه شوه نو لایک یې کړئ، د نورو سره د شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلک وکړئ چې تر څو هغوی هم ترېنه ګټه پوره کړي. خپل نظر یا وړاندیز زموږ سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ تر څو دا پروګرام لا پسې ښه شي. د هغه کسان لست چې د پوهې ازموینه کې بریالي شوي دي او خپل پرمټ یې ترلاسه کړی دی. نن موږ د هغه امریکا میشت افغانانو لست د خپل یوټیوب چینل له لارې تاسو سره شریکوو چې زموږ د ټیم په مرسته د امریکا متحده ایالاتو ټرافیکي قانونو د پوهې ازموینې لپاره برابر شویو معلوماتو په مرسته بریالي شوي دي او خپله بریا یې زموږ سره شریکه کړې ده، چې زه د دې څخه مننه کوم چې خپله بریا زموږ سره شریکه کړې ده. راځو ملالۍ خور ته بسیار تشکر. ویدیوهای شما را زیاد تعقیب کردم، امروز برای تست رفتم، پاس کردم، امتحان را باز هم تشکر. زه د دې خور لپاره هم مبارکي وایم، الله تعالی دې بریالۍ لري. مننه کوم چې زموږ سره خپل نظر شریک کړی دی او خپله بریا زموږ سره شریکه کړې ده. راځو احمد شاه ورور ته سلامونه مشره. نن ورځ مې ستا په برکت سره په نیویارک کې پرمټ واخیست، یا پر دې هم په نیویارک کې د پوهې ازموینه ورکړې ده او د پوهې ازموینه کې بریالی شوی دی او خپل پرمټ یې ترلاسه کړی. د احمد شاه ورور څخه هم ډېره مننه کوم چې خپله بریا زموږ سره شریکه کړې ده. عتیق احمدزی مننه استاد جانه، پرمټ خو مې واخیسته، ژوندی اوسئ. د عتیق احمدزی څخه هم مننه کوم چې خپله بریا زموږ سره شریکه کړې ده، الله تعالی دې بریالی لري. میرویس احمدزی هغله یوسفزی صاحب سلامونه او درناوی مې ومنه، هیله ده عافیت جامې مو پر تن وي. تاسو د امریکا بیا د کالیفورنیا میشتو افغانانو ته د ډریوري لیسانس ترلاسه کولو لپاره خورا لوی خدمت کړی دی، چې د همدغه پوښتنو او ځوابونو په لوستلو ما هم ازموینه ورکړه او بری مې وموند. دا تاسو ته ویاړ دی، پتمن اوسئ. یا په رښتیا چې دا ما ته ویاړ دی چې زما افغانان ورونه لپاره مې یو څه برابر کړه او د دوی دپاره ګټور تمام شو او دوی اوس کولی شي چې پرمټ ترلاسه کړي. زیاتره زه چې څه حال لومړی دلته راغلم په امریکا ته کالیفورنیا کې تیر کال، ما زیاتره افغانان ولیدل چې دوی پرمټ تقریبا درې کاله ته اوسېده او پرمټ یې نه و ترلاسه کړی. نو اوس چې زه ګورم زیاتره کسان بریالي کېږي، څوک د تلیفون د لارې خپله بریا ما سره شریکه، څوک د یو بل کس د لارې خپله بریا مو سره شریکوي چې هغه لیکل نشي کولی چې په کمنټس کې لیکلو کې، نو زموږ سره د تلیفون د لارې یا د بل کس د لارې خپله بریا زما سره شریکوي. حمیدالله زازای له هلو زلو دې مننه وروره، ستاسو ویډیوګان په برکتو چې بریالی شم. دې ورور ته هم زه د بریالیتوب مبارکي وایم، الله تعالی دې بریالی لري. او دې بل خواست هم کړی دی چې مثال د سی ایل ډی یا د ټرک ډرایورۍ لپاره هم سوالونه وژباړم او د دې لپاره یو روزنیز پروګرام جوړ کړم. زه خپل کوښښ کوم چې ستاسو لپاره د انګلیسي څخه زیاتره مواد په دې چینل کې راوژباړم او تاسو ته ګټه پورته کړئ. مننه ستانه، بیا هم مننه. رحیم الله صافی مننه یوسفزی صاحب، موږ له کوره دوه نفره د کامیاب شوي کور ودان، الله جل جلاله دې اجر درکړي. الله تعالی تاسو ته هم اجر درکړي، خوشحاله اوسئ وروره. مثال دا د ډیر فخر خبره ده چې ته ما سره د خپل بریالیتوب ما سره شریکوي. مننه وروره، بریالی اوسې، خوشحاله اوسې. ډیره ډیره مننه استاد محترم، نن مې پرمټ ترلاسه کوم. د شاه حسین ورور دی چې مثال دی
پرمټ لاس کړی د دې څخه زه هم مننه کوم چې زموږ سره خپل نظر شریک کړی دی. الله تعالی دې بریالی لري. راځو پلوشه پتیال. سلام استاد، ډېره مننه ستا د دغه ویډیو په برکت بریالی شوم. څلوېښت څخه مې څلوېښت سوالونه هر کړي، تل کامیابه بریالی اوسې خور کې، ته هم بریالی اوسې، خوشحاله اوسې. الله تعالی دې وکړي چې د ډرایورۍ لایسنس دې هم اخیستی وي. الله دې اجر درکړي چې تا خپل بریا زموږ سره د کامرس په برخه کې شریک کړې ده. الله تعالی دې خوشحاله لرم. سلام علیکم ورور جانه، ډیره مننه، الله تعالی دې اجر درکړي. تاسو ویډیوګانې لیدلو نه وروسته نن مې پرمټ واخیست، جزاک الله خیر. دا ملکه خور، ملکه توخی، چې خپل نظر زموږ سره شریک کړی. الله تعالی دې دا خور کې هم بریالی لري، او الله تعالی دې وکړي چې خپل لایسنس، د ډرایوینګ لایسنس هم اخیستی، ځکه چې دا په امریکا کې ډرایوینګ لایسنس ډیر مهم دی. که څوک ډرایوینګ لایسنس ونه لري نو، یا د ډرایورۍ لایسنس ونه لري نو، دا نه کار کولی شي، او نه یو ځای ته تګ راتګ په اسانه کولی شي. اسدالله صدیقي، سلام وروره، ډېره مننه، ما ستا ویډیوګانې ولیدلې، نو امتحان کې بریالی شوم. الله تعالی دې بریالی لره. ډېره مننه چې خپل بریا دې زموږ سره شریکه کړه. بیا هم مننه کوم ګلالۍ نوري، مننه استاده، ستا د ویډیوګانو په مرسته ما پرمټ واخیست. د دې خورکې څخه زه هم مننه کوم چې خپله بریا زموږ سره شریکه کړې، او هیله لرم چې لایسنس هم اوس اخیستی وي. نوراحیم افغان، سلامونه استاد جان، ستاسو درس برکت او الله ججله په توکل مې پرمټ واخیستلو. الله ججله کامیابه ژوندی لره. هیله لرم چې د ټرک درس هم پلان کړي. نو دې ورور ته زه هم مبارکي وایم، او دې هم د ټرک یا د سیل ډیل لپاره، د ټروزنیز پروګرام لپاره غوښتنه کړې ده. نو زه خپل کوښښ کوم چې تر څو تاسو لپاره د ټرک لپاره هم مواد برابر کړم، چې تر څو تاسو په امتحان کې بریالی شئ. عبدالروف، مننه وروره، زه کامیاب شوم. الله د تل خوشحاله لره، ستا خدمت قابل د قدر ده. وروره ستا څخه هم مننه چې خپل بریا مو زموږ سره شریک کړه. خاد او آباد اوسې. الله تعالی دې وکړي چې لایسنس دې هم په خیر سره اخیستی وي. سلام افغان پران، سلام وروره، ستا له خدمت څخه ډیره مننه. ابل ورځ مې امتحان ورکړو، کامیاب شوم. الله تعالی دې کامیاب لره، خوشحاله اوسې. الله تعالی دې وکړي چې لایسنس دې هم اخیستی وي. ستاسو څخه زړه له تله مننه کوم چې خپله بریا مو زموږ سره شریکه کړه. بریالي اوسې. د نورو خویندو ورونو څخه په درنښت سره هیله کوم چې خپله بریا زموږ سره د یوټیوب د روزنیز ویډیو د کمنټس په برخه کې شریکه کړي. هغه کسان لپاره چې تر اوسه یې پرمټ نه وي ترلاسه کړی، د روزنیز پروګرامونو لینکونه مې د دې ویډیو لاندې ستاسو سره شریک کړي دي. الله تعالی مو خات او آباد لره، بریالي اوسئ.